نو علامہ شبیر لکلی دی چې د معراج پشپدا پیغمبران داسې چل شوی و لکه بی بی مریم چې څو وخت کې د محواری نه علم بیدا او الله دا اراده وکړه چې د دې جنای نه زه الک پیدا کوم. مریم په عبرانی ژبه کې خادمې ته وایي، خدمتګارې ته وایي. په دې مریم نامه ځکه مورخې وه چې دا به د بیت المقدس خدمت ته وقف کوم. او مغه چلو شو ذکریا علیه السلام ته حواله کړه او چې دا ځوانه شوه نو جبرائیل علیه السلام وسلام ورته الله پاک د یو نوجوان الک په شکل کې راولېږلو. فارسلنا الیها روحنا فتمثل لها بشرا سویا. الله وی ما دې ته جبرائیل ورولېږلو فتمثل لها بشرا سویا، ناغه د یو زلمی په شکل کې دې ته مخامخ ودرېدو. بی بی مریم چې دې زلمی ته وکتل نو ورته وایي چې قالت انی اعوذ بالرحمن منکا ان کنت تقیا، زه په خدای سره تا نه پناه غواړم که ته ښه سړی او ته تقوادار یې، پناه درنه غواړم. ته ځوانه لکې، زه ځوانه جنیم، ما طرف نه یو طرف ته شه. جبرائیل علیه السلام ورته وایي قال انما انا رسول ربک لأهب لك غلاما زکیا، زه ستا د خدای طرف نه یو قاصد راغلی یم. لأهب لك غلاما زکیا، دل راغلی یم چې تا ته یو زوی وبخم. اوس اندازه وکړئ چې بی بی مریم غوندې پاکه او نوجوان الک هغې ته ووایي چې زه دې ته راغلی یم چې زه تا ته یو زوی وبخم. نو هغه حیرانه شوه، قالت رب انا یکون لی غلام لم یمسسنی بشر ولم اکو بغیا. یا ربا، زما به زوی څنګه پیدا کیږي؟ ما ته خو د سړي لاس هم نه دی لګېدلی او نه زه بد کردار یم، نو زما زوی به څنګه وشي؟ نو جبریل ورته وایي قال کذالک قال ربک هو علی هین. خبر هم داسې ده، خو ستا خدای وایي چې بی پلاره او بی لاس لګېدو نه او بیا د یو ځوانی جنۍ نه زوی پیدا کول دا ماته آسان کار دی. بی بی مریم ورته وایي چې دې کې راز څه دی، څه دپاره دا کار کیږي؟ الله ورته وفرمایل. بیا جبریل ورته وایي چې ولنجعله آية للناس وكان امرا مقضيا. الله وایي چې زه د ځوانی جنۍ نه بې خاونده زوی دې دپاره پیدا کوم چې زه د خپل قدرت نظاره دنیا ته وښیم. او وکان امرا مقضیا، بی بی پریشانه کیږه ما، دا فیصله شوې ده، دا په آسمانونو کې دا فیصله شوې ده چې د بی بی مریم به بې پلاره زوی پیدا کی. علما لیکي چې جبرائیل علیه الصلوۃ والسلام د عیسی علیه السلام روح چې کوم راوړی او ځان سره، هغه د دې په ګریوان کې پوکې وکړو، چې پوکې وکړو نو فم حملت، نو دا حامله شو. لس میاشتې تیرې شوې، لس میاشتې پس بی بی مریم ته دردزې شروع شو، د بچی پیدا کېدو دردونه ورته شروع شو. نو دا د کلي نه بار ووته، لاړه لرې ځنګل ته چې دا به اوس څه چل کیږي. اوس زموږ ښځې خو
لایسم نه یو اته ورځې مخکې هسپتال کې داخلي شي فلانه ایم آر سی پی سره او فلانه ایم آر سی پی سره او فلانه پیسې ډېرې دي دولت ډېر دی زمونږ د بچپن زمانه کې زنانو به چې بال بچ کېدنو پاس په تیر کې به ورته پړی زوړند کو او هغه پړی به نیولی و هغه دردونه به زغمل و بوډای ښځه به راوسته و الوا ملوا به ورته پخه کړه و بچی به وشو اوس خو خپله پوهیږي نو اوس مونږ به څه وایو څه تفصیلات به درته بیانوم خو هر سړي نه د باګړو دله جوړ بھئی ڈاکٹر او علاج چه ده دادی که شک نشتا سنت ته علاج بم که خو پا آغا وقت که بے که چه سو وقت که چاره بلا نئی بلکل لار دی بلا نئی بلکل نس خو حالی کسی چل ده اسپتال تزم جی مون کور والا سا ڈیلیوری کیس ته ڈیلیوری دا سنسیبل خلق پر تا ڈیلیوری کیس ہوئی سشیوی دی وی نانا لاورز اشتا خوا احتیاطا نم اسپتال که داخله کرد بی بی مریم ده حیانا لر لارا زنگل تا ده یو قجور ده بیخ ونی لانده که ناستا اور اڈانا اولا گولا تکلیف بچی پراغین وغا ونی تبه ملاور کولا و اس دغه وخت کې قدرتی شی دی چې زنانو ته ګرم شی پکاري د خوراک او دغه وخت کې بی بی مریم سره نه ډاکټر شته او نه دی شته او نه ښځه شته او هیڅ نشته یو ځنګل بیابان دی الله ورته وویل چې جبریل راغی وهزی الیک بجزع النخلة تساقط علیک رطبا جنیا وهزی الیک دے قجور الکسند ورکا تو ساقط علیک رطبا جنیا تازہ قجور بدر باندے رو غرزی کی علماء لکی چی دا وقت کی دا قجور موسمم نو دا قجور بیخ لائی چی سند ورکو نو تازہ قجور رو غرزی دے نو بیاور تا جبریل وی چی فکلی وشربی وقری عینا دا قجور اخرا بدن دے گرم شو بچے دے پیدا شو نبارک شاہ قوم تا بزد سوائم قوم خویم دا سیو لگا پاکستان کے چے دے کد ملا بادر غن دے پاو دس کے زان ساتیم دا قوم بدے نپری اریان مش دا سلی زامن ورکش یعنی پہار طرف تا چھ گوری اقل با دی کار پری دی ار طرف تا چی گوری پا ار طرف چی اقل زغلے نو ال تا با دی اقل ادری گی چی دینا مخیو زس چلو واللہ العظیم چی دی قوم تا دی ملک تا گوری پا خبر نپوئی گی دا سوچ مادہ پا کی نشتا پا دی نپوئی گی چی دی زی که زمان خبر پا کارم داو کنا برون یو سڑے راغے دنی ساتی نا چاہتے سوزکے تختو لے دے او چٹ والا راغے لے چی پلانی دے تسلویخ ذرا روپے روڑا سوزکے دے بوزا دا سوک دی و دا حکومت دزان کپرا اخرا و دزان تکی ہو چی چا دوی دخپل زان پا تحفظ باندی دی او دزان پا ویر اخت دی چی دا کرسے را نلارا نشی قوم دے ٹول تباشی فکر نشت نو دیشی تحفظ پا دے ملکی نشت دا دے وجہ نا عزیزانو روح دا مرگ نرستو با خدای خبر جزا مون روح با پا کمو گرنگونو کی پروتی کابا نور روحونو سرستلی مشی کئی کم گرنگ تا بتلی نو بی بی مریم تا اس قدرت چل خی چه زوی خودی وشو اس دا زوی با تکور تا اوڑے نو لاری لبا در تا خلق راوتی تپوس بدر نکی
نو ورته وای چې فإما ترين من البشر کسوک دی ولید او درته وای چې دا دې کوم ځای نه راوړو دا زوی نو ته ورته وای فقولي اني نظرت للرحمن صوما ما روژه نیولې ده لکه نن سبا چې د خوراک سکاک نه روژې نیول کېږي داسې به پخوا د خبرو نه هم روژه نیولی کېده ټوله ورځ به یې خبرې نه کولې خدای ته وګورئ د خبرو روژې ونیسئ روژې ونیسئ ټوله ورځ لګیا وي نم شونډې پاس ځایږي او نه لاندې او خوتی خوتی پتی خوتی پتی خوتی خولې نه دي صاحبه نو د زړې کوټې پر نالی دي خبرو نه روژې ونیسئ چپ کې نه خبرې مه کوئ څومره خبرې چې کوي مونږه تور ګونګټان یو خو چې لاس ور وړي بوی پرېږدي دی جیمی کی که خیال وکړي چې اوړی پراتلو شي نو دی وښو کې تور ګونګټان وشي پېژنئ تیستیزانکو ورته وایي او که ټیزمار ورته وایي هغه تور ګونګټان یو مونږه خو چې ګوتې را وړې بوی پرېږدو چې خوله وازه او څه بکواس کوو نو د خبرو روژې ونیسئ چپ کېنئ او چې بیا عقل درکې نه بیا خواډو خبرې مه کوه نو بی بی مریم ته قدرت چل خی چې ته به وایې چې زما روژه ده قوم ولا راغی صاحبه دی ورته انی نظرت للرحمن صوما فلن اکلم الیوم انسیا زه نن چا سره خبرې نه کوم دا زوی دی نو فاشارت الیه بی بی مریم هغې ماشوم ته اشاره وکړه چې دنه تپوس وکړي دا نن چې اوس شوی دی دنه تپوس وکړي نو دی ورته وایي چې کیف نکلم من کان فی المهد صبیا د غېږې ماشوم څنګه خبرې کولی شي نو ماشوم آواز وکړو چې قال انی عبدالله عیسیٰ علیہ السلام آواز کو جی انی عبداللہ آتانی الکتاب واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا زد خدای بندے د مور په خېټه کې الله مال کتاب را کړی دی او وصیت د مور په خېټه کې را تکړی دی بالصلاۃ والزکاۃ چې منځ بکې او زکات به ورکې تاسو خیال نه لرئ دا دومره اوږده کیسه مې در ته فتمثل لها بشرن سویا پورې وکړه چې په دې دنیا کې روح په دې جسم سره متشکل شوی دی لکه جبرائیل ملائکه ده او داسې ملائکه ده چې اویا زره وزرې دي یو وزرې د اسمان د لاندې ټوله دنیا پټوي لیکن کله چونکہ دا جسم لطیف تے کل دے انسان پا شکل کے بشو لکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تبا جبرائیل دا دحیات القلبی پا شکل کے رات لو نوئی دا پیغمبرانم دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا استقبال کی چراغلی ہو مسجد اقصا تا نو دا دا سی متشکل شو لکہ جبرائیل دا ملائکتوب نہ دے انسان پا شکل کے متشکلو نو دا سی پیغمبرم پا خپل حیعت کے متشکلو او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرے دو رکات منز دا سحر پا بیت المقدس کے کرے تاسو خیال نہ رہے عزیزان من دا روح متعلق دا بیان دے چھ دا مرگ نرستو روح د نور او ارواحانو سره ملاویږي او کنا په دې کې ډېر ابحاث دي د علماء محققینو چې د مرګ نه وروسته روح چې ده هغه د ټولو خپلو اقرباو د روحونو سره ملاو شي او دغه څخه خپلو کې مانوس وي لکه څنګه چې دنیا کې سړی خپلو اقرباو سره مانوس وي اس کا تاسو خیال ہو گئی نسنگ چستاسو پا عقل کی دا خبر نرازی چے روح تشے ندارنگ بدا خبرم نرازی چے پا ارواح سرا روح ملاو سنگشی اور سرا مانوس سنگ
د دې بنیادی خبر ادا ده چې تاسو به د مرگ نرستو دا شی پسترګو وګورئ چې ته کوم خولاړې او ستا روح کوم خولاړو او نورو ارواحانو سره ملاو شوه کنه دا ان قریب ار سړی به پسترګو ګوري او ورته به پته ولګي. عزیزانو په دې دنیا کې دغه روح د مرگ نرستو په دې حیات بدنی سره بیا متشکل شوی دی او خلق لیدلی دی. یو خو د کتاب خبری او د اورېدو خبری یو د لیدو خبری په دې حیات سره دغه روح د جسم انسانی سره بیا متشکل شوی دی او خلق لیدلی دی. لکه د معراج په شپه باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره یو لک سلیری زرا پیغمبران علیهم الصلاۃ والسلام په استقبال کې راغلی و مسجد اقصی ته. نو دغه مقام کې علماو دا سوال کړی دی چې دا پیغمبران ور سره روحانی طور راغلی و او که جسمانی طور راغلی.